طلب کوم بل څوک نه طلب کوم. وتوفى كل نفس ما عملت، هر نفس جزا داغی چې د عمل کړي. هم لا یظلمون، په دې به ظلم نشي کولی په زیاتی د بدای یا په کمی د نیکۍ سره. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة، دیو خاص قوم دیو خاص کلی اللہ ذکر فرمائی. بیانی اللہ پاک مثال په یو کلی سره دا مثلا مبدل منو قرية تینا بدل شو. كانت آمنة یدا با امنا، مطمئنة مطمئنی، یاتی رزق رغدن دتا راجل فراق من کل انہار مکاننا د دنیا میں اور تراجی. فکفر انعم اللہ، دی کفر کی دا اللہ پا نعمتنو باندی اغسدی اہل مکہ دی. فازاقہ اللہ لباس الجوع، اسے اللہ دی بانے جامع دا لگے دا لگو لا پشاند جامی شی قحط پہ راشی والخوف او دیرے بما کان یصنعون، دا سے حالت پا اہل مکہ باندے راغے کہ نوو خورسن او خورن مرداری اڈوکی ہوئے شول سرمنی ہوئے شولے. بیا ابو سفیان ہوتا ہے قوم دے ہلاکی گی اور تی کم دے دعاوں کا دا دی بانے اگر امتحان را گنا. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ، اگلے رسول دی د جسنا عربی قریشی بشر فکذبوه یہ اگر تکذیب کو فاخذهم العذاب، یہ عذاب بالخوف والجوع وهم ظالمون، اور دی ظلم کارو کنا. فکل ما رزقکم اللہ حلالا طیبا، تو اغنا خورے اللہ رزق در کرے حلال طیب کے نفس خگنی. واشکروا نعمت اللہ ان کنتم یا تعبدون، شکر اللہ دے نعمت کتا دا اللہ عبادت کا ان کے خدای نعمتنو شکر ادا کرے. انما حرم علیکم المیتۃ، محرمات واقع اللہ ذکر کی حرام کے اللہ پتا سبحان مردار بخفل مرمى شوا یا شریط رقبانی ذبحون چلا دا مردار دا. والدم وینا مراد وینا وینا مسفوح دا اور دا مسفوحا بل زیراغلی دی. ولحم الخنزیر، خنزیر غوخا خنزیر طول حرام دے وخلق ساتھی دو خود پانا. ما حل لغیر اللہ بے، آچے آج کرشوی نم دغیر اللہ پدے فوقت ذبح کی یا نظر لغیر اللہ. ومن اضطر غیر باغل، سوک سے مجبور کرشی دے طالب دا لذت نی غیر باغل لذتن ولا عادن، نجاور کون کی فمستر آخر بانے یا تیور کون کی دا حد صد و رمخنا. فإن اللہ غفور رحیم، اللہ بخون کے رحم کون کرے. کہ سزاتے تیوشی دی وقت دا سے اوگی شی خامخا سزاتے بکی تو خدا غفور و رحیم بنی. ولا تنواس الفنتکم الکاذبہ، مو آگا چتاسو بیانی جب استاسو درو چاہدا حلانا حرام دکور حلالی دکور حرام دی. لتفتروا علی اللہ الکذب، چتاسو جو پا خدا دی دانستا دروغو. ان افترنا اللہ الکذب لا یفلحون، اگر خلق چی جوڑی پا خدا دی دانستا درو دی نکامیاب کی. متاع لهم متاع قلیل، دی للک سامان دی نفع غستو دا دنیا. ولهم عذاب علیم، اور دی دا پر عذاب دے دردناک. والذین ہادو، آکسان چہودیان دی حرمنا بقصصنا علیکا، آچا مایتو اگا حرمت عارضیو کل جیز و فر نکدار شے پہ حرامو وعد پہ حرام ہوئے مگر خاص وعد کیا بیان شوی دی من قبلو. وما ظلمناہم، ما پہ دی ظلم نو کرے، ولیکن کانو انفسهم یظلمون، دی پخپل ظلم پخپل ظلم کو کنا. ثم ان ربک الذین عملوا السوء بجہالت، پدے ربستا اچھا عمل کی بدے پہ جہالت سر، جہالت نما دے عارف دے دے پہ عقاب نہیں دتا دے عقاب پتنی دے بسمر عذابی. ثم تابو، بیا توبو باسی من بعد کپل دینا واسل اصلاح کی دقپل عمل. ان ربک من بعدها لغفور الرحیم، بے شک ربستا پد دی جہالتنا پد دی توبینا بخون کے دے اور رحیم دے. اللہ و پہ رحمو کی توبہ بے اللہ تعالیٰ قبول کی. داش پاڑا سمر کو شروع کی گی دا سورہ نحل نا. دا دی رکو مخ کے سرا داربت مناسبت تے مخ کے بیانو دا نبی علیہ السلام اور دا تکذیب دا قوم، دل کا بیان دا رسالت دا ابراہیم علیہ السلام اور بیان دا با صفات و فاضلہ دا ابراہیم علیہ السلام. ابراہیم السلام در میں سامنے کو دا دی رکو خلاصہ ان کانو یریدون یکونو شاکرین فالحین فی الآخرت، کچر دی ارادہ لری چی دی شاکرین شی او کامیاب دی شی پا آخرت کے. فعلیہم بالاسوۃ الابراہیمیہ، دی باندے لازم دے اسوہ ابراہیمی، ابراہیم السلام پر طریقہ بندے روان سی. والترغیب للصبر والتقوی والاحسان، ترغیب دا صبر تا و تقوی تا و احسان تا و تسلی دا نبی کریم علیہ السلام دا پارا
حضور ته تسلیم چې کوم دی ورکوي. ان ابراهیم کان امتا قانتا لله حنیفا. ابراهیم السلام دے امتو، امت منا جامع د پاد خصال د امت، اماما یقتدا به جامع لخصال الخیر کل امتی. ولی اللہ منتن کری ای مالا علم فیواہی خدای بندان اشنا نه گرانا نه دا چې د ټول عالم کمالات صفات په یو بنده کې دا یو ځای کې لکه حضور کې چې ودای کړو حسن یوسف دم عیسی ید بیزاداری آج خوبا ہم دارن تو تنہا داری. دے متید اللہ یو صفت حنیفہ مائلو او دین قیم تا دین حق تا بل صفت ان مشرکین نو دا مشرکان نا ایتا مشرکان جو شاکر النعمی شکر نو دا پارنا النعمتین دا اللہ دا بل صفت چو اتباع اللہ غرکر پر نبوتوں پر رسالت سر دا بل صفت چو دا الہ صراط مستقیم ایک دس صراط مستقیم نے غلار تا چالار دے اسلام دا وآتیناہو ورکرو ما دیکھ التفات راغے دا غیبتنا او چکم دینو خطاب تا او تکلم تا وآتیناہو ما ورکرو دتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتا حسنا اغداد نبوت رسالت نیک نامی انو فی الاخرت من الصالحین او دے پا آخرت کی دا صالحان ندینو ثم اوحینا الیکا نما حکمہ تاتا انتبع ملت ابراہیم حنیفہ تابداریو کا دا ملت دے رئیسا بہت مائل دا باطل نحق تا ما کان من المشرکین دے دا مشرکان النوم انما جعل السبتو نمگر دول دے سبت اگا دلتا دا تحریم دا بعض سنو ذکر شو و تحریم دا سبت ذکر کئی چی دیوئی چی تا خالی پر اتاتولی چی دے نخکار جائز گڑھیں دا خو چې کم دی دینی بیانی کې غنی دا نشتا ونا دا دې سم په دین کې دانو ګرځول شي سب باغ چې اختلاف وکړو په دې کې او دا دې بیان سم دین کې دانو چې خالی پر کار حرام دي کنه ان ربک لا يحكم بينهم حکم کی رب صاحب مابینی کې قیامت فيما كانوا فيه يختلفون چې دې پای کې اختلاف کوو. ادع الى سبيل ربك بالحكمه والحسنه بلا لار دربتا په حکمت سره چې قران پاک دی او پواز حسن سرا چا قول رفیق او قول رقیق دا نرم قول لیم او وجادلم دی سر مباحثہ کوا باللتی احسن پاغ طریقہ چا خیستی ان ربکا جادل نمراد ناظر دے مناظرہ سرا کوا ان ربکا علم من ضل عن سبیلی رب تا عالم دے پاک چا بیلاری دار خدینا علم بالمحتدین او دے عالمی او پہ ہدایت مندن کو باندی دے خواہ عالم دے پہ ہدایت مندن کو باندی په غزوه احد کې حتی حمزه سره مسله شوی و حضور کې ډېر خپه شو او التبا او یو کسان سره مسله کوم ستا په وس کې په نسبت کې الله حکم نازل کو کا عقاب ور کوي نو عقاب ور کوي مثل ما عقبتم به ولئن صبرتم یو په یو او که صبر کوي لو خیر صابرین ورته حضور صبر کوم واصبر صبر کوا ما صبر الا بالله نہ صبر مگر په توفیق د الله یو صبر فی اللہ دے صبر للہ دے صبر باللہ دے صبر سا الا باللہ مگر پا توفیق دا اللہ ولا تحزن علیہم مخبکی گا پا دی کافران ان لم یؤمنو کدی مان لا نوڑی ولا تکفی دیق مما یمکرون او مکی گا پا تنگے کے داغنا چی دی تدبیر بد جوڑی کئی بدئی ان اللہ مال لتقو والذین هم محسنون اللہ گا چاہ سرے چی متقیان دی نصرن وعونن. دا بل صورت شروع شو دیتا سورہ اسراء وی دیتا سورہ بنی اسرائیل وی دا بنی اسرائیل ذکر پا کراغل دے اور دارنگ دا اسراء ذکر پا کراغل دے نو طول صورت انا مولش پنون دا سورہ اسراء سرا تسمیہ دا کل شوا پا اسم دا جز سرا دا واللفظم صورت تے پا اعتبار دا جمع او پنزوسم صورت تے پہ اعتبار دا نزول او سورہ قصص ندی رستو نازل شوے دی آغا یو کم پنزوسمو دا پنزوسم دے دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کی صورت کے اللہ تعالی دا محسنین سرا دا معیت پر ذکر فرمائے لے ان
الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله د خپل معیت د متقین سره او د محسنین سره ذکر فرمایلو. دلته بیان د معیت ته د محسن اعظم او د متقی اعظم سره. لو محسن هغه چې دینو نبی کریم علیہ السلام د بنی نوع د انسان کې، او لو متقی بنی نوع د انسان کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. نو پدې کې د الله معیت ته د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سره دا ما قبل سره د دې مناسبت شو. او معیت دا دی چې داغه اسراء وکړه او عجائب د ملکوت دا ورته ښکارا کړل. دا د نبی کریم علیہ السلام سره لوی احسان شو. بل مخکې الله فرمایلیو حضور علیہ السلام ته چې تخفکیږم ولا تحزن، د دې پناشایسته اقوال او افعال تخفکیږم، او دې کتا ته نسبت کې د شاعر یا د کاهن یا د ساحر یا د مجنون په دې خفکیږم. دلته بیان دی د سبب د عدم د حزن اسده کې عروج دی په شب معراج کې اسمانونو ته. دا د حضور علیہ السلام د خوشاله د پاره یو سبب چې کم نه نو دا وګرځي. دارنګ لا هغه صورت چې کم دی هغه مخ کې شروع په حمد باندې شو، او د دې شروع چې دین په تسبیح باندې او شولا. تسبیح او حمد چې کم دي دا اخوان دي، د دوړ مېز کې چې کم نه دا ربط ته د دوړ مېز کې مناسبت ته د مختلف وجوهاتنا د دې صورت او د هغه صورت په مېز کې دا ربط او مناسبت شو. کان فيما قبل بیان معیت الله تعالی مع المحسنین والمتقین، وها هنا بیان المعیت مع المحسن الأعظم والمتقي الأعظم هو النبي آخر الزمان عليه الصلاة والسلام، حيث أسرى به وأراه من عجائب الملكوت. وأيضا كان فيما قبله بيان الحزن والنهي عنه، وها هنا بيان سبب عدم الحزن وهو العروج في المعراج إلى السماوات العلى. دارنگ لا كان فيما قبله افتتاح سورة السابقة بالحمد وهنا بالتسبيح، والتسبيح والحمد أخوان تدور میل کی بیا مناسبت. د دې صورت موضوع بیان د نسبت دین د نبی علیہ السلام دے په نسبت سره ادیان سابقه ہوتا. لکه نبی علیہ السلام زمونږه دا امام الانبیاء دی او فخر الانبیاء دی او تاج الانبیاء دی. دانګه دین د نبی علیہ السلام دا امام الادیان دی او امت دا امام الامم دی او کتاب دا امام الکتب دی. بیان نسبت دین النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالنسبت الى الادیان السابقہ، کمان نبینا امام الانبیاء علیہم السلام وکذا دینه امام الادیان وامته امام الامم وکتابه امام الکتب. دا د دې صورت کم دینو دا موضوع شو. د دې منیرو کو خلاصہ بیان الدعوت الحقة و بیان الضرورت بلبیک بالدعوت الحقة. بیان د دعوت حق دے او بیان د ضرورت تے لبیک تا پا دعوت حق بانی، و بیان عاقبت المنکرین او بیان د انجام د منکرین دے. والتذکیر بایام اللہ تعالی او پنور کول دی امت حاضرتا پا حوادثو پا عقوباتو د امم ماضیو باندے دی امت.
وأن الإحسان والإساءة مع نفسه جزاء وباله راجع إليه کسڑے خکی او کبت کئی کا اساءت کئی کا احسان کئی اغا جزا دتا راجی دا دتا د احسان بدلہ بملاویگی د اساءت بدلہ دا بملاویگی وبیان شان القرآن الکریم اور د قرآن کریم شان مون بیان کی والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر دے فاغا واقعاتو کی راضی پس مرنا والاخبار عن بعض المغیبات اور پدی کے جباز مغیبات و اخبار نبی کریم علیہ السلام تا دام ذکر کی داد دی رکو خلاصہ شوا ذکر اللہ فرمائی سبحان الذی اسرا بعبدہ پاکی دا هغه ذات لرا چې بوله د بنده خپل لیلن د شپې من المسجد الحرامي د مسجد حرامنا الى المسجد الاقصى مسجد اقصى ته چې بیت المقدس جمعات ته الذي هغه مسجد اقصى بارکنا حوله چې ما برکت پیدا کې چاپیر لدینه ذکر دا د شام علاقه چې دا برکتناک از مکوا بالماء والاشجار والاسمار په بو سره نهرونو پکې په ونو سره په میوو سره په بساتینو باغونو سره ذکر برکتناک از مکوا نو دلتا نسبت برکت دا د مسجد ته وشو حوله چاپیر لدنا لنریه من آیاتنا چوخو دی بندخ پلتا دا علامو خپلنا دا قدرت عالم ملکوت ورتوخی انه هو السمیع البصیر بشکا اللہ وریدن کرے وینا دا خلق لرا او بینا دا پحالاتو دا خلق بانی زنی مفسرین زمیر راجع کی نبی علیہ السلام تا جو حضور اوریدن کے پاغش پچسی اوریدل او لیدن کے چسی لیدل بدی دا آنچ از دیدن برون بود مپر سزماز کیفیت کی چون بود اگا سیو لیدل چاد لیدون بارو مانا تپوس مکوا چسیو لیدل او سنگیو لیدل نچندی گنج دو آنجان نچونی کہ تن محرم نبود دا جا و جان نیس آل تن چونی او چندی دا نزیگی تنلتا محرم نی او جان دے او بل محرم نی اگر یو بیل مقام دے دا مقام ہیچ چاہتا نظر ملاو شوے سوا دا نبی کریم علیہ السلام نا دیو جن نبی علیہ السلام التمام دا انبیاء گرزی دلے دے بیت المقدس کی او غوث اعظم بود فخر اولیاء چو محمد بود فخر انبیاء دا غوث اعظم دا فخر دا اولیاء او دا نبی کریم علیہ السلام دا فخر دا انبیاء او غوث اعظم بود امام اولیاء چو محمد بود امام انبیاء سنگے غوث العظم دا چکم دے نو امام دا اولیاء پیشوا دا اولیاء نبی کریم علیہ السلام دا غپشان دا سنگ دا تشبیح اغسر ورکلیشوا دے امام دا انبیاء او غوث اعظم بود تاج اولیاء جو محمد بود تاج انبیاء دے تاج دا اولیاء اگر تاج دا انبیاء دل تارا سبحان الذی اسرا بعبدہ اسرا چکم دے سبحان خواغا مصدر دے یا اسم مصدر یا عالمی مصدر یا عینی مصدر اگر راضی عامل بے محذوفی نسبح سبحان الذی اسرا بعبدہ اسرا دے اسرا نہ دے اسراوی شب رویتا دشپیت لوتا ذکر دلیلن پست اسرانا یا محمول پا تجرید باندی یا محمول پا تاکید باندی تجرید مانا دادا یو لفظی مانا مرکبی استعمالو شی پا بعد مانا کہ انسلاخو شی دا بعد مانا نا دا مانا دا تجرید دا دا اسرا مانا تشبول شو پا دی وقتی او یا تحمل پا تاکید باندی دے دشپی بوتل او دشپی نو دلتا دلیلان ذکر پس اسرانا دا باب دا تاکید نشو طالبان ذکر سوال کئی
الکلمۃ لفظا وجعل معنی مفردن هذا من قبیل قوله تعالی سبحانی اسرا بعبدی لیلا ماشی اور پس داوی دی کے سغرض دے دا سوال کی لکا التا کی محمول پر تجرید یا پر تاکید دے نو دلتا کے دا محمول پر تجرید اور پر تاکید بانے دے الذین دا معلوم شوا چی اطلاق دا مبہمات پا اللہ صحیح دے زن علماء اطلاق دا مبہمات صحیح نہ ہوئی دا نمونہ دا اللہ توقیفی دی دا دنوم پا حیثیت نہ دے ذکر شوے دا والسماء ما بناها والارض ما طحاها سبحانی اسرا بعبده نور دی امثال قرآن پاک کے پکثرت سرا اطلاق دا مبہماتو پا اللہ باندے راغل دے دلتا بعبده کی عبد عبارت دا روح و دا جسد دوالونا دین دا معلوم شلا کہ نبی کریم علیہ السلام دا معراج چکمو جسمانیو دا بجسدہی و روحہی دا دوارو او قادیانان چی دی غدین انکار کی دا معراجی جسمانینا اغیو عزت اخ پا پور تکا کہ بلا پور تکا بابا بلگ دی اغیو دا قیاس کی چی دا گنی دا دلتا چکم یوخ پا پور تکی بلا بیانشی پور تکولے دا نبی کریم انسان بوتک چکمو آخو دا عادت نا خلافو پلک سات کی دا ټول سیر دا اسمانونو جنتونو تخکارا شو دوزخونو تخکارا شو دا عبدهین دا معلومیگی چه دا بجسدهیو دا دیو جنا دا سبب گرزی دلو دا وارد فتنی دا خلقو زن خلقو تا تعجب خارا شو ابو جہل وغیرہ والخواہ پیوش پکی بیت المقدس تا املاڑی او چه کم دے دا اسمانو سیر دیو مکو جنتون دیو ملی دل دوزخون دیو ملی دل بیا پاگش پکی واپس رالی اگیت دا تعجب خاری دا او ابو بکر صدیق صاحب چوری دا بالکل چه نبی اسلام وی دا شوی دی ذکر اگر تا چکم نیو صدیق وی دلتا کی دا عبدہی چکم دے دا نبی اسلام نا تعبیر چی شو دے پا عبدہو پا عبداللہ سرا دا پا مقام دا تشریف کی شوی دے سبحانی اسرا بعبدہی وانہو لما قام عبداللہ نور دا دی امثال واخلا اور دا عبدیت چی دے دا صوفیانو پہ اصطلاح کے خاص مقام دے رشتے درگر دنم افتادہ دوست میں بود ہر جا کے خاطر خواہ اوس زما پغاڑ کے دا عبدیت رشتہ پرتا دا چکم خواہ میغا غواری بیائی منو بس زمباغا خواہ بزم بس دکا دا عبدیت چکم دے دا یو خاص مقام دے لیلن کے تنوین چکم دے دا دا پار دا تقلیل دے یعنی فی ساعت قلیلت لک ساعت کے دا خلق کی مشہور چی دا تلس کالش پوا اور پکیلو اقصہ جوڑا کرے دا چی دا تیلی دا گانائی چلینو اتلس کالش ارشم غوی پیوش پا کیستے دا چکم دے لیلن کے علماوی تنوین دا پار دا تقلیل دے فی ساعت قلیلت قصیرت لک ساعت کے دا ټول کارونا دا چکم دے دا شوی دی بیا دا معراج غشپا دا چی دا حجرت نمخ کے نبی کریم علیہ السلام دا غا معراج تتل شوی دی چرتا راجی روایاتو کی جد کور دو مہانئنا چا دا علی سے بخور وا دا حضور دا ترلور وا و مہانئ بانی مشہور وا دا غیر دا کور نتل شوی دی چرتا راجی چی دا دا مسجد حرام نشوی دی چرتے دا شیب ابی طالب نشوی دی شیب ابی طالب التا درہ دا دی سرا بائیکاٹ پیوانی شیو پا دا درکی دا حضور علیہ السلام پا وقت ابو طالب سرا نو اغا دا دریو وڑو توفیق دارے چی دا شیب ابی طالب چکم دے اغا نا حضور آوست شیو مسجد حرام تا علتا چکم دے نو بیا شق صدر شیو نو شیب طالب پا مکہ مکرمہ کے دے دا مکی نوم شو دا شیب ابی طالب نوم شو او بیا شیب دا مسجد حرام تراوستے شو نو مسجد حرام نوم سے شو دا طول میل کے تطبیق سے کمنے نو دار آگئے آغا مفصل حدیث کی راغلی دی جو لے ساما تراغے دا چپ چے دے دا سری شو مسجد حرام تراوستے شو ما بیال تکی چکم دے نو براق راوستے شو براق مانے زا سور شو ما براق لگدا سے سرکشیو کلا نو بیا بیرشا ابی محمد دن تفعلو آکدا تا محمد سام سردہ کار کہے ستابانی اشرف لدنا ترو سند سور شوے نو فرفض البراق عرقن دا براق دا سی اشر میں دا او خلپ دبانی چی دے دار آللا نو بیت المقدس پوری
دا خود نس قرآنی نه ثابت تے التا نبی علیہ السلام التا امامت دا انبیاء کرے دے صفی پیشی نیان را پیش واشد بیا نبی کریم علیہ السلام تالتا دو پیالی اور روایت دری رازی دا پیو او چکم دینو دا شرابو او دا ابو دا بنبی سام اغا پی غستی دی تا اصبت الفطرتا تا فطرت تا ارسی دی بیا غینا پور تطلل شوی دی اسمانونو تا بیاڑو منی اسمان تا چی رسیدلی دی میں سامی افتح ور لرکا آغوی چی دے من انت تسوکی اقبال السلام مما کسول سرا محمد سلم او قد ارسل الیدت ارسالشو قال نعم او بنعم المجیجا پخورات تو راغل دے دروازه لري شوی دا بیا ملاقات شوی دا آدم علیہ السلام سرا ولدا سوق دا آدم علیہ السلام دے او تی مرحبا بالنبی صالح او النبی صالح والابن صالح بیا غینا پس ملاقات شوی دے دویم اسمان کی دا عیسیٰ علیہ السلام سرا التا دویم اسمان در دا طریقہ باندې لر شوی دا سوق دا عیسیٰ علیہ السلام دے مرحب بن صالح والاخ صالح بیا غینا پس ملاقات چکم دینو بل دریم اسمان تتلے دے دی ترتیب لا اعیاہم دی جمع کئی دی اعیاہم دا حمزہ چلے آدم علیہ السلام تے اشارت تے عین عیسیٰ علیہ السلام تے اشارت تے یحییٰ علیہ السلام اشارت تے یحییٰ علیہ السلام تے اشارت تے موسیٰ علیہ السلام تے اشارت تے دا پا ترتیب سرا طولو کے اخیر کی ملاقات او بیا دا ابراہیم علیہ السلام اغسر چکم دے دا شوے دے بیا نبی علیہ السلام داوی سپٹ خبر نو دا حضور تل خدا قانون دے چھ دربان تا سو کلاڑی نگہبان نو بار سنے بتا پوس کئی دیوتی ورلرے کا افتح سو کے فلانے ما سوک دیگر سرا اگے نپس ورلر کی کنی دا حضور ورتلو دا صدا سنو چھ بس اونا ساپیو یا عالم ملکوت کے دے اس کم نینو خبر نو خدا قانون دے دستور دے چھ دغا سے چکم دے دا کی بیا نبی کریم علیہ السلام چھ واپس راتو دا سد منتہا تا چھ اور سید جب علیہ السلام برا بیا نشت لے اغور توائی تتما سرا پور تولی نزی چنان گرم درتی ہے قربت بران کہ در صدر جبری لگو بازمان بدو گفت سالار بیت الحرم کہ اے حامل وحی برتر خرم چھ در دوستی مخلصم یافتی عنانم سے صحبت چرا تافتی بگفتا فراتر مجالم نمان بماندم کنیرو ابالم نمان اگر یکسری پوئے برتر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم چو وصفت کنت سعدی نا تمام علیک الصلاة نبی والسلام سعدی سے دا ام پدی شیرونو کی جگہ حالت چکم نے دا بیان کر دے موسیٰ علیہ السلام تو سو شو والپنزوس منجن مقرر شو او تیستا امت طاقت دا دی نلری ما بنی اسرائیل ازمیلی دی خداینا تخفیف غاڑا بیا کمی شوی دی یا پینزا یا لس آخری پینزا پاتی شوی دی بیا ورطا ویلو چتی چکم دینو تخفیف غاڑا ویل مالا حیا را دی چی بیازم رازم حیاتران تا اعلانو شو چی دا پزائر کی پینزا دی او پمانا ثواب کی پنزوس دی من جا بلہن فالعشر امثالها دیتے شریعت منسوخہ قبل العمل دا شریعت منسوخہ دی پخواد عملنا دا 500 عمل شوی نہ دے کو نبی اسلام اعتقاد دا جوساتو اعتقاد دا نبی اسلام قائم مقام دا اعتقاد دا امت تے بیا داغین پس دا 500 نا 500 تا خبر چکم دے دارالا عدل تیو ویلایو چی دا مرو کے شدیو مری سکولی شی پلان دے دین دے دا بلگیا ہونا والما تے تپوس کو چی دا موزون رشتیا 500 کنا عسی دا مولانوئی نا 500 کنا نی دا 500 لکو دا موسیٰ علیہ السلام ما مشورہ ورکولا نبی علیہ السلام تا میں دا سوائی موسیٰ علیہ السلام کنا تیر شوی دیو نبی علیہ السلام کم وقت یو اتوی علیہ مشورہ ورکولا نا کنا دا روحانی چی دینو خبی نو میں گورت نمرا فیدہ منتا ورسیدہ 5 کم 500 یعنی 5 سلوی منزونا دا معاف شو توم 5 کے زیم 5 کوم تر قیامت امت با 5 کی دادنون فیدہ دا چا پوجا ورسیدہ دا موسیٰ علیہ السلام پوجا ورسیدہ چگہ حضور ترہ مشورہ چکم دے ورکولا باقی دادا زنی منکرین حدیث سے ہوئی آپ روئے چلا سے منگڑت خبر دا ذکر چی دا نبی ساملم سے دا موسیٰ علیہ السلام نے کام خونو چگہ تپتا ہو دا تپتا نوا
دا د علم سره تعلق نه لري، اره تجربه سره هغه په فینی عالجت بنی اسرائیل، ما انسان تجربه کړی دا، نو هغه تجربه جدا مقام دی، د علم بل مسله ده، نو هغه ته تجربه شو دیو نه تعامت طاقت د دین نه لري، ځکه دا مشوره ورکړله او دا سه حدیث ته محدثینو ذکر کړی دی، دې تمنګړ ویل چې کوم دی دا حقیقت کې د صحیح حدیث نه دا چې کوم دی دا انکار دی، نو دا هغه عنایات د الله پاک د نبی کریم علیہ السلام سره عالم ملکوت کې ډیر سيزونه د ورته او خول او دارنګلا منځونه چې دی د 500 او 50 تا هغه چې کوم دی دا راغلل، دل ترال بارکنا حوله مسجد اقصی دا مسجد د شام دی، ځکه دا لری دی د کدی ته مسجد اقصی ویل شي، نو تر سما دنیا پوری دا معراج احادیث و مشورو سره ثابت دی، پور تر ماشاء الله پوری دا په اخبار او حادث سره دا چې کوم دی دا ثابت دی، درې حصے دي چې کوم دی نو د معراج الذي بارکنا حوله اغا مسجد اقصی چې ما برکت ته چاپیره د دینه بالماء والاشجار والاسمار والانهار، نهرونه دی پکې، میوې دی پکې، ونی دی پکې، او چې کم دینو برکتی زمکه ده، لنریه من آیاتنا چو خودتا د علامو د قدرت خپلنا، جنت ته دوزخ دی، نور د عالم ملکوت چې دینو واقعات تی، انه هو السمیع البصیر، بشکل اوریدونکو دی او وینا لرا او بینا د پافال د خلق باندې. موسیٰ علیہ السلام تا کتاب وجعلنا هدى لبنی اسرائیل گرزولو من دا کتاب سبب د ہدایت د پار د بنی اسرائیلو توراتو او دیکھ ما ورتویلو اللہ تتخذو من دونی وکیلا، منی سے ما سوا زمانہ کارساز ما گنے کنا، ضرورت من حملنا مع نوح، یا ضرورت دا منادا دا حرف نداء مقدر دے، اے اولاد دا حقا چا چې سوار کړو مونږه د نوح علیہ السلام سره په کشتۍ کې، لکه دوباره ځمکه چې تعمیر شوی دی آباد شوی دا، نو په نسل د نوح علیہ السلام سره د نوح علیہ السلام څلور زامنو شام، حام، یافس، کنعان د کفارو په صف کې لاړو او دا درې پاتې شو، دوباره نسل چې قائم شوی دی د دې درونه قائم شوی دی، ځکه د ابو البشر ثانی وای، دا د بنی آدم دویم نیکه دی، آدم علیہ السلام ابو البشر اولو او دا ابو البشر ثانی، ابراہیم علیہ السلام د ابو البشر ثالث وای، دریم نیکه چې کوم دی هغه ابراہیم علیہ السلام دی. اللہ تتخذو من دونی وکیلا، منی سے زمانہ بغیر کارساد، اے اولاد د هغه چا چې ما سوار کړو سره د نوح علیہ السلام نا، انه کان عبدا شکورا، بیشک دا نوح علیہ السلام دا یو عبد و شکر گزار، کہ خوراک بے اوکو، اسکاک بے اوکو، جامع بے باغستا، دبی الحمدللہ، دا سنا شوا پنیمت دا اللہ تعالی بانے، اور سنا پنیمت دا اللہ بانے دا شکر دے، ذکر دتا اللہ تعالی عبد شکور ہوئے، انہو کان عبدا شکورا. وقدینا الى بنی اسرائیل، ما حکم کرو بیان کرمو بنی اسرائیل تا خبرہ فی الکتاب پا کتاب کی، لتفسدن فی الارض مرتین، تاسو به فساد کوي، نقصان به کوي، بیامری به کوي، عصیان به کوي، پزمکه کې دوه کارتا، ولتعلن علوا کبیرا، او تاسو به علو کوي، علو لویا، لوی بغاوت به کوي، لوی تکبر او علو به کوي. فاذا جاء وعد اولاهما، هر کله چرا وعده د منو د دوالو کراتینو، هغه دی زکریا علیہ السلام قتل کو، نو پیغمبر چې قتل شي او یا زرمڑی پکیگی، خلیفہ چی قتل شی 15 زرمڑی پکیگی، باسنا علیکم عباد لنا اولی باسن، اولی غلما پتا سبانی بندگان زمان، چا صاحب دا قوتو، چا صاحب دا جالوت یا دا بخت نصرو، اپ دی باندرالے، فجاسو خلال الدیار، اگر زید دی پمین دا کلو کے، دین رودون پدی کے روان کل، وکان وعدا مفعولا، دا وعدہ وکڑی شوی، اللہ ویلو چی دا غصب کیگی، دا زکریا علیہ السلام انتقام شو. ثم رددنا لکم الکرتا علیہم،
واپس کما دی کرت او چې دې مرت دوباره دویم ځل سل کاله تیر شو، سل کاله پس بیا دی ډیر شو، او بیا دی کې چې کم دینو هغه کثرت د دې چې کم دینو داراغه، او باموال و بنینا مالونه می درکل، زامن می درکل، نسل قائم شو. وجعلناکم اکثر نفیرا، ما اکثر د جهاد د نفرینا نفری مزیات چولا. ان احسنتم احسنتم لانفسکم، کتا سو خکوي نو خبزان لکوي، خوم ځان سره دی. وین ساعتم فلها، او کچری ساعت کوي نو د ځان د پاره کوي، بدیم ځان سره دا او چې دینو نیکیم ځان سره دا. ځکه د دې هغه وبال او نوال عطا دا بدته ملاویږي. فدا وعد الاخرتی، چې کله راشي وعده د آخرت رستنه، نو بیا بعثناکم، تاسو بیا مونږ پورته کو، لیسو وجوهکم، چې تاسو غمجن شي مخونه ستاسو، او لیسو وجوهکم چې غمجن کې دا کم تاسو باندې راځي خلق مخونه ستال درا بالقتل والسبي. دی باندې بیا پتی رومي راغې، یا ور باندې چې دې سنجاری براغې، بیا ور باندې رالل، دی بیا دوباره حیال سام قتل کو، یو ځل زکریا علیہ السلام قتل کو، داغه پاداش تراغه، دوباره یحیی علیہ السلام قتل کو، داغه په پاداش ترال. وليدخل المسجد كما دخلوا اول مره، او ته داخل شي دی جمعات تا لکه داخل اول کرته. ولتبروا ما علوا تدبيرا، دی هلاک کړي په غلبه کړي وا په هلاکولو سره. بخت نصر خپل اخر ته ویل یو ډال خوره براوړې او بیت المقدس جماعت کی باچوي، بس اخو په لکونو لخرو بیت المقدس خورو کې پټ شو. د عمر شه په زمانہ کې چې بیت المقدس فتح شو، دوباره بیا داغه چې کمنینو تعمیر هغه دوباره وشو، بیا داغه صفایي شولا او دوباره تعمیر وشو. عسى ربکم ان يرحمکم، قریب در رب تاسو پتا سو باندې رحم وکي کچره تاسو فساد نه کوي. وان عدتم، کتا سعود ک فساد تا نعدنا، بیا بعودکم کا عقاب تنو. ان عدتم الى الفساد عدنا الى العقاب، من بعودک عقاب تنو. وجعلنا جهنم للكافرین حسیرا، اگر ذول دے ما جہنم د کافرانو د پارا محبس، دا د دې پارا جیل خانه دا. ځنه علماء وی چې په پوزي باندې ممون نه کړي، ځکه الله جهنم ته حسیر ویل دي. وجعلنا جهنم للکافرین حسیرا، مونږه تحسیر په معنا د محشر سره دی. محشر معنا جای حصر، جای حبس، جیل خانه دا، او دل تحسیر معنا پوزه دی. اگر حسیر جدا معنا دا، دا جدا معنا ده. ان هذا القران يهدي للتي اقوم، بشک دا قران چې دی هدایت کوي للطریقه التي، هغه طریقې ته چې هغه اقومي، هغه استواري برابري. دا ذکر د قران پاک شو، دا غي د شان شو. ويبشر المؤمنين، خوش خبری ورکی مومنانو تا، اللہ عملو صالحات، اغا مومنان چی دی عمل کی دا صالحاتو، ان لهم اجرن کبیرا، مبشر بی سدے بی ان لهم، پا دی شان سرا دی دا پارا اجر کبیر دے، لوی اجر با اللہ تعالی ورکی، یو نیکی یو پلس یو پا وسوا، دا دینوم زیادتر ماشاءاللہ پوری. وان لهم من بالآخرتی، دا غواد شو دا ثواب، دا وعید دا عذاب. بشکا آکسان کی ایمان پا آخرت نروڑی، اعتدنا لهم عذابا علیما، ما تیار کردے دا پارد دوی عذاب درناک، دا وعید بالعذاب شو. ایمان پا مابین خوف او درجا کے دے. دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ انترے اسرانا. دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے، کان فی ما قبلو بیان المسیئین والمحسنین، وهنا اذن كذلك، مخک بیانو دا مسیئینو دا محسنینو او دا غید انجام، دلتاهم بیان دا محسنینو او دا مسیئینو. دارن مخک بیانو دا طریقی اقومی للتی اقوم، او دلتاهم بیان دا طریقی اقومی. دا ما قبل سرا دا دی ربط او مناسبت. دا دی دیم رکو خلاصہ، یقول اللہ تعالی، اللہ تبارک و تعالی فرمائی، نحن ندعوکم الى طرف نہار روحانی، من تاسو بلو طرف دا سے روزی تا
چا روحانی روز دا لابد فی من الیقظتی دی نهار روحانی کی د بیدارۍ نه لابدی دا چې تاسو بیدار اوسئ ودونه شئ او ومن ایراد القوا فی العمل او دا خپل قوتونه تاسو په عمل کې صرف کړئ ځکه اشتغال چې دا شان د احیاء دی او فراغ چې د دنیا د کارونو نه د اعمالو نه دا شان د اموات دی بل بیان د عجلت د انسان دی چې انسان په طبیعت کې تلوار ګند دی خلق الانسان من عجل او بیان دلائل التوحید او بیان د دلائل التوحید دی والتذکیر بما بعد الموت او تذکیر دی هغه واقعات چې راتونکي پس مرګ نه وان نوال الهدایت للمهتدی عطا د هدایت د مهتدی د پاره دا وبال الضلالت علی الضال او وبال د گمراهی چې دی دا په گمراه باندې دی من قتل العذر بارسال الرسل او قتل عذر دا په ارسال د رسول سره چې الله پیغمبرانو لېږل او د چا عذر پاتې نه دی چې ما ته پته نه وه والتذکیر بایام الله او تذکیر دی په ایام د الله تعالی سره په حوادث د الله تعالی سره والتفریق بین العباد بالتدلیل وعدمه تفریقه دا په مابین د دې بندګانو کې په تفضیل د بعضو او په تدلیل د بعضو ځینې خلق چې کوم دي گمراه دي ځینې خلق چې کوم دي هغه صاحب فضل دي بیا صاحب فضل چې دي هغه کوم تفریقه ده د چا فضل ډیر دی د چا فضل چې کوم دی کم دی څومره اعمال خوي عمر فضل زیات دی څومره اعمالو کې کمی التفضل کې کمی نو الله فرمایي ويدعو الانسان بشره دعاءه بالخير دعا کوي انسان په شر سره کله سره غوسه شي ځان تخیری کوي بال بچ تخیری کوي آل عیال تخیری کوي په شر سره دعاء مثل دعائه بالخير دعا په شان د دعا د په خیر سره ظاهر کې خدا حمل مبالغتن شو دعا غواړي په شر سره دعا د خیر چې د خیر دعا شنو شر به کې د کم ځای راغی د شر دعا د شر دعای د خیر دعا د خیر دعای دلته معنا دا وجل الانسان بالشر دعاء مثل دعای بالخير سم دعا په خیر سره په کوشش سره غواړي او په شوق سره غواړي د شر دعا د قص غواړي وکان الانسان عجولا دا د انسان عجلت ته انسان تلوار غند دی دغه تلوار د چلک دعاو کی قبول نشي وای کم دعوت فلم استجب لی دعا می چې سونه وکلا قبول نشولا حدی ان الله لا يمل حتى تملوا خدای نه ملال کیږي او تاسو ملال شئ څنګه ملال شئ یقول احدکم یو تن ستاسو وای کم دعوت فلم استجب لی څومره دعاګانې مې وکړي دعا می قبلی گنا دا د انسان چې د عجلت ته خلق الانسان من عجل انسان پیدا د تلوار نه دا تلوار ګو د پاره او ماده ده دومره چې دینو دا الله تو فرمایل چې د انسان د تلوار نه پیدا دی وجعلنا الليل والنهار آیتین ګرځولې دي ما دا بعد دلایل توحید دي ګرځولې دي ما شپې لرا او ورځ لرا آیتین علامی درود خپل علامه ده او د شپې خپل علامه ده نور کې رڼا شي پکې تیار شي د اسمان په لمن کې ناره کر خخکار شي هغه بیا چې ډیر اور پرتګي ټول عالم تیار شي اسمان په لمن کې ناره کر خسپین خکار شي سبا صادق اره پرتګي ټول عالم راشي دا دو علامی دي د شپې جدا ادر جدا فمحونا آیت الليل ما حکمونگا علامه د شپې پر لارشي وجعلنا النهار مبصرة او ګرځو مونږه اگر روز نخ علامه دروازه مبصرة فی چای کې لیدل کول شي دا علامه دروازه خلیدون کې نه دا نسبت دا مجاز عقلی دی مبصرة فیه لتبتغوا فضلا من ربکم دې لپاره چې تاسو ولټوي فضل درب د رزق طلب وکړي زمیندار پسې لړشي دکاندار پسې لړشي ملازم ملازمت روان شي ټول پل کارنو پسې روان شي علی الصباح چې مردم برو کار روان بلا کشان محبت بکو یار دوان سات چې خلق پاسی خپل کارنو پسې روان شي دا بلا کشان محبت دا دیار کوسه ترازی درسگاہونو ترازی مدرسو ترازی کتابونه ترخ کې نیولی دی دیار کوسه تر رواني ولتعلموا عدد السنين والحساب
او دې دپاره چې تاسو عالمان شئ پشمیر د کلونو او د حساب باندې روز دی شپه راځي کټول عمر روز وي سپته به حساب لګیدا کټول عمر شپه وي سپته به حساب لګیدا او چې روز تیر شي 35 غنټې تیر شي یو ورځ شپه تیر شي او تاریخ بدل شو بیا دویم راغی دغه څور پسې میاشتې جوړ شي دا غینه کلونه جوړ شي دا حساب جوړ شي په دې باندې دا حساب کتاب رواني نو وکل شیء فصلناه تفصیلا او هر شی د ضرورت د دین نه هغه ته کم ضرورت پیښ دی مما دا الی حاجتن ما تفصیل کړه داغه تفصیل سره دلته مراد دا کل شیء نه ضرورت د دین مراد دي ځکه چې ټول تفصیلی اشیاء دا قران کې نه دي موجوده بلکې مراد ته نه ضرورت د دین دي چې کم ته ضرورت دی دا پیښ دی دا کل شیء دا موضوع عامل هو دی فصلناه دین پس فعل مشتغل بالضمیر دی نو معنی چې فصلنا کل شیء فصلناه تفصیلا مفسر حذف شو اقامت د مفسر شو په مقام د مفسر باندې دا د باب د ما عامله نشګنه او کل شیء انسان الزمناه طائره فی عنقه هر انسان لازم کړ دې ما هغه طائر د هغه عمل نامه د پسد د کې دا مجاهد سے خو غایت او کاغذ پروت دی کته ویني او کته نه ویني خو هغه غاری ته پروت دی هغه عمل نامه د پرته ده دا د کل انسان بیا موضوع میں عاملو دے الزمنا کل انسان الزمناہو بیا مفسر حذف شو اقامت د مفسر شو په مقام د مفسر باندې فعل مشتغل بالضمیر دے ممکن التسلیت بعینه پخپلا ونو یوم القیامت کتاب القاه منشورا روب باسو د پر قیامت باندې کتاب چې دې باغ سر ملاقات شي ابدی ویني منشورا خوب بشي ورتا دفتر د اعمالو که خیو که بدوی دا بو تخکار شي ويقال له او د تبویل شي اقرا کتابک اول خپل کتاب په نامه اعمال اوللا د بخپلا التک نه پویږي ان پړي بده پوشي اول خپل کتاب کفا بنفسک اليوم عليك حسیبا کافی نفس نن پتا باندې حساب کوونکې دا نفس کا بیا فاعل دی حرف جر زائدہ دا په فاعل لا دی کفا بالله حسیبا کفا بالله وکیلا کفا بالله کفیلا دلته کفا بنفسک کرے کفا نفسک اليوم عليك حسیبا من اهتدى فانما ادعى تفرقه شو باغه څوک هدایت بیا مومي انما تدل نفسه هدایت ځان لمومي نفع د تراجیلا او لام د پاره د نفع دی ومن ضل اکسو گمراشی فانما يدل عليها د گمراهی په ځان باندې وبال د دلال دا په د باندې دی نوال د هدایت د پاره د دی مهتدی دی ولا تدر واجره وزر اخرى نباری یو نفس واجره وزر د نفس اخرى یو نفس ګناګار داغه د بل ګنا نشي بار کولی چې دا ګنا زما په غاړه تدا کارو کا هزار ګنا زما په غاړه دا نشي کېده باقی تسبیب دی چا د پاره سبب جوړ کو دا سبب جوړون کې د تسبیب مباشر شو او چې کم کارو کی دا عمل مباشر شو تسبیب له بداغي سزا او جزا ورکول شي او مباشر له بداغي جزا او سزا ورکول شي کده نیکو سبب جوړ ک کده بدی جوړ ک من سن فی الاسلام سنتا حسنتا فلو اجرها واجمع ملاب الى يوم القيامه من انقص من وجوههم شيء سن في الاسلام سنتا سيئه فعليه وزرها نعمنا الى من غير من اوزارهم شيء چا بد بنیاد کې خود سونه عمل کون کې بدی راضی کلس دی کشل دی کزر دی کسونه پوری پر راضی تر اخره پوری نام اعمال کې د ټول عمر وبال لیکل شي او که چا نیک کار بنیاد کې خود نو څومره په عمل کون کې دي نو د هغه پر نام اعمال کې د ټول عمر لیکل شي نه د په بالو کې کمې راضی نه د پاجلو کې کمې داغي راضی دا د تسبیب په جره چې سبب د جوړ کو او دانش کې دی چې سړی بالکل د ګنا نه خلاصي ته خلاصي او ګنا زما په غاړه دا نکی وما كنا معذبین دا قطع عذر دا په ارسال د رسول سره نیم عذابون کی دی قوم حتا نبعث رسولا دی تمنګ رسوليګو مبلغ او تولیګو پیغامونه د الله ورته ورسي د دې نه پس کدی عملو کی ډیره خدا نجات به بیا مومي او کو نمو او عملو نکی نو بیا د لپاره هلاکتی په دنیا کې
یا په آخرت کې په دواړو کې نو وَإِذَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً الله خپل سنت او خپل قانون ذکر کوي کله موږ اراده ولرو د هلاکولو د یو کلي دا ان مصدریه ده اذا اردنا اهلاك قريه امرنا مترفيها من امركم متنعمين د دې کلی ته دا اصل کې مترفینو نن په اضافت ساقط شو اعظمی راجه د قريه ته متنعمین د دې قريه چې کوم به معتبر وي ناز پرورده نو ففسقوا فيها دې کې فسقو کې نافرمانیو کې فحق عليها القول ثابت چې په دغه قريه باندې په هل قريه باندې حکم د عذاب فدمرناها تدمیرا الله کو په هلاکولو سره الله دا زما قانون دی وکم اهلکنا من القرون دا تذکیر چې بایام الله ډیر هلاک کړي ما د قروننا من بعد نوح قد نوح علیہ السلام نا نوح علیہ السلام قوم هلاک شو اين پس عمر قومونه راغلي دي هلاک شوي دي وکفا بربک بذنوب عبادی خبیرا بصیرا کافی دے رب تا بیا ہر داخل سے فاعل بانی از کفا ربک دے کافی دے رب تا پابندی ذنوب بندگانو بانی خبیرا بصیرا پدال خبردار دے او بصیر بینا دنو اس اللہ تعالی بیا تقسیم ذکر کئی من کاری دل عاجلتا اگر سو کرادی دا عاجلے کیا دنیا دا دا منظور نظر دنیای عجلنا له فيها ما نشاء تلوار ورکومنگا دغه من د پارا په دې دنیا کې زمون اراده وی لمن نريد چې چا د پارا مون اراده لرو ثم جعلنا له جهنم بیا دا خو کافر دی د سر دنیا په کار دا بیا وګرځو مونږ دلرا او چې هغه زید د جهنم او یصلاها داخلي کې به دی جهنم تا مذمومن زم کړي شوی ملومن ملامت کړي شوی مدحورا مطرود رټل شوی کنه ومن اراد الاخرته دا بل قسم خلق شو هغه څوک چې اراده د آخرت لري وسعى سعيها کوشش کی آخرت ته پاره کوشش د آخرت د سعی آخرت د پات منظور نظر دای نسب العين دای مؤمن او حال چې د مؤمنی فاولئک کان سعیکم مشکورا دا د یې سای چې د مشکوره ده مقبوله ده الله دې له داغې نوال او عطا ورکړي کلا نمدو هر یو سره مونږ امداد کوو هاولای او هاولای دې سره وو دې سره من عطا ربک دا عطا د ربنا دنیا کې الله د رزق څخه محروم کوي نه کنا فرمان دي او فرمان بردار دي اے کریمی کے از خزانے غیب گبر ترسا وجی فخرداری دوست آدرا کجا کنی محروم تو کی بعد دشمنان نظر داری وما کان عطا عربک محظورا ندا عطا درب منا کڑی شوی انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض دا بیات بیان تفریقی دے اگورا سنگو روالے کے ما بات په بعضو بانی محسنین دا می مسیئین بانی دا غورا کڑی دی والآخرت اکبر درجات خامخ آخرت چلے لوی دی حد درجونا اکبر تفضیلا لجا حد تفضیلنا سنگتی دنیا کے دا بعضو پا بعضو تفضیل دے غروال دے آخرت کے ام دغا سے دا بعضو بان تفصیل بھی دا آخرت دا فضیلت دا پارا جدا اسباب دی دا دنیا دا فضیلت جدا اسباب دی لا تما اللہ الان آخرا اللہ مضمون توحید ذکر کئی مگر دو اللہ سر الہ آخر خدا سربل شریک مگرا مذاتن مصفتن نہ عبادتن نہ امرن نہ حکمن فتقعد مذمومن دا تعریض دا امت تا تب کین مضموم زم کڑے شوے او مخزولا متروک النصرت ستا سر با امداد دا اللہ شامل حال نہیں حضور دا کار نکو خدا تعلیم دا چکم دین امت تا کنو دا دریمر کو شروع کی گی دا سورہ بنی اسرائیل نا اور دا سورہ اسرانا جدی ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان مریدی الاخرت و مریدی الدنیا مخ کی اللہ بیان فرمائے د مریدین د آخرت او د مریدین د دنیا سوک د آخرت طلبگار دی سوک د آخرت طالبان دی اور سوک د دنیا طالبان دی ارتاعت دنیا مدبرتن ورت آخرت مقبلتن ولکل بنون حضور فرمائی دنیا کوئی کی پشا روان آخرت کوئی پمخرا روان دے ہر دنیا آخرت پار طلبگار دی فکون من ابناء الدین تاسو د دین ابنا شے د دین طالبان شے ولازم من ابن سر د دنیا طالبان میں کی گئے فإن عمل ولا حساب
وغدن حساب ولا عمل. نن عمل ته حساب نشتا، سبا حساب را روان دل ته عمل نشتا دینو. نو دا دو قسم مریدان شو. لا بد لهم من اتباع الدعوت الحقه، لا بدی دا د پاره د دی د اتباع د دعوت حقنا او دا شو. نو دلته تفصیل د احکام حقو، اگر دعوت حقه کوم دی دا د احکام تفصیل الله تعالی بیانی. مخکې بیان د مریدینو د آخرتو او د مریدین د دنیاو او بیان د عاقبتو، او دا مریدین د آخرت چې دي ایله اتباع د حق په کار دا، دلته اتباع د حقات دا غي تفصیل د الله تعالی ذکر کوي کنه. د دیرو کو خلاصہ تفصیل احکام الدعوت الحق دی، تفصیل دے دا احکامو دا دعوت حقا من عبادت اللہ تعالی فقط، اغدا دے کہ فقط دا اللہ بندگی بکے دا بل چابا نہ کہے. والاحسان مع الوالدین، مور پلار سر با احسان کہے. والاحسان مع ذوی القربا، پلار سر با احسان کہے. والمساکین وابن السبیل، مسکینانو سر با امداد کہے، مسافر سر با امداد کہے. والمنع عن التبذیر، او من عدد فضول خرچینا. والاقتصاد فی الانفاق بین البخل والبسط کل البسط، دارنگ دا چه اقتصاد میں روی دا پا انفاق کی، پا مابین بخل کی، اور پا مابین بس کل البسط کی، نبا کامل بسط کئے، نبا چکم دینو بخل کئے. وَإِنَّ بسط الرزق، او بسق دے و تزیقہو فی قبضت اللہ تعالی، دا رزق تنگی، دا رزق قلاوال دا دا اللہ پا قبض قدرت کی دی. بیان حاتت علمہ تعالی، بیان حاتت علم دا اللہ تعالی رے. والترغیب والترہیب عن الاسراف، اور ترغیب دے اقتصاد تا اور ترہیب دے اسراف نا. ونہی عن المنکرات، اور دا منکرات منع دا دین بزان ساتی. ورعایت حقوق الیتاما، اور رعایت دے حقوق دے یتیمانو، یعنی تکبر و تبختر، او منع تکبر اور تبخترنا، اور رد دے پہ افتراء دا مشرکینو باندی. دا دیرو کو چدے خلاصہ دا. وقضا ربک اللہ تعبدو الا ایاہ، حکم کر دے رب ستا کہ عبادت بن کوئے تاسو الا ایاہ مگر خاص اللہ. لا اللہ دا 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 تو دا حسر نہ دے، نو مانا عبادت پا خاص دا اللہ کوئے، دا مانا دا ایاک نعبدو دا علتم حسر راغلے دے، اور دا مانا دا لا الہ الا لا الہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ بیادات تپار دا حسر دینم. وبالوالدین احسانا، وتحسن بالوالدین، اور تاز با احسان کوئے. وان تحسن بالوالدین، اس میں والدین سرا احسان دے خیگرہ با کوئے، خدمت بے کوئے، تعظیم بے کوئے. اما بلغن عندک الکبر احدهما وکلاهما، بشرط دی کہ ارسیگی پنستا باندے یو تن د دین پیریتا، مور دی بڑیشی پلار دی بڑاشی یا دوارا او کلاهما، فلا تقل لهما اوفن، دی تا اف موایا. ولا تنهرهما، او دی رٹما. وقل لهما قولا کریما، او دی توایا قول کریم نرم خبرہ. یا بتی، یا امی، اے پلارا، اے مورا، دا عزت الفاظ دورت. پلار تب پا نامہ ناخلے، مور تب پا نامہ بانی چکم دے دا ناخلے. دا اف کلمہ چکم دا پمانا دا قبحن او دا نتنن دی مانا سر دا. سوکی دا اف اس میں فیل دے پمانا دا تدجرتو سر تمدل شما، لکا صح او مح پمانا دا اسکت او دا امنا دارا دی دادا قبلی ندنون. دا افنم دقا سے مسموم دا پا کسری سر منون دارا غلی دنون. ولا تنهرهما، دی براتینا چه پلارت نپوی غلشا، مرت نپوی غلشا. وقل لهما قولا کریما، نو چه افرت موایا، نو دلالتو نصر دا معلوم شلا. ولا تضربهما ولا تشتمهما، نبی کنزی نبی وحی. زنی خلق پلاران وی، زنی مور وی، زنی پلار تا کنزل کی، مور تا کنزل کی، دا بنا کوای کنا. او دیت بقول کریم وایا، دی عزت الفاظ کنا. وخفض لهما جناح الذل، او خطک دی دا پارا اغا وزر یعنی جانب دا عجزے، دا عجزے برتاو بور سرا کہے. کدی رتبہ کی دی رچت سے پلار دے چکم دے جاہلی او تلو عالم چلے، ام دا پلار احترام ساتے.
کتلوی مقام افسر تو رسیدے او وزیر اعظم چلے وزیر اعلی چلے ام د پلار احترام بکئی وقر رب ارحمهما او داوای چې ای زما ربا په دې رحم وکې کما ربیانی صغیرا لکه دې زما تربیت کړو په دا حال کې زور کوټه ما پر کوټوالی کې زما تربیت کړې دې محنتونه کړې دي تکلیفونه برداشت کړې دي ربکم عالم بما فی نفوسکم رب تاسو عالم دې تاسو په نفسونو کې سدي که خدیو که بد دي ان تکونوا صالحین بشرط دې کتا صالحان فانه کان للاوابین غفورا بشک الله دې دراجي کیدل کو الله ته چې څوک خدای ته راجي کیږي او صالح وي نیکان وي بخون کې رحم کون کړي وآت ذل القربى حق والمسكين ورک صاحبانو خپل ولایتا حق ددو چې کوم ددو د حق وی د خپل ولای صله رحمی دا سره وکا کوږي ته خوراک تنظیم وکا کته دو بو تنظیم وکا که جامع انتظام وکا قبل سے مصیبت داغه د دفع کوشش وکا دار مسکین داغه حق ادا کوا وابن السبیل دارنګ د مسافر ولا تبذر تبذیرا او تبذیر مکوا فضول خرچی مکوا په فضول خرچه سره پس سره بالانفاق فی غیر سبل الخير د شر په لارو کې مال لگائے کيو پیسې د په خیر شر کې ولګولا نو اسراف دی کيو لک روپے د په خیر کې ولګولې اسراف نه دی لا خیر فی الصرف ولا صرف فی الخير په خیر کې صرف دانه راضی کړم ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین بیشک مبذرین فضول خرچ خلق دا د شیطانان رونه دي د شیطان په نقش قدم روان دي وکان الشیطان لربه کفورا او شیطان د رب د پاره یہ ناشکر دے کفور دے دا مبالغه د په کافر کی کړي اما تو اذن عن مبتع رحمت من ربک په شرط دی کته ارادو کې مذکورینو نا چې کم دا مسکینان دي یا چې کم دی ابن سبیل دي یا فرض کې یتیمان دي یا ذوی القربا دي تا سره دغه وخت کې سنی او دین ارادو کې د پاره د طلب د رحمت در ربنا ترجو چې دا غیر رحمت امید لري د رزق امید دی نو فقل لهم قولا میسورا دي آسان خبرو کا تنخارات نه ملاو شوی چې ملاو شي د لبدر کما فصل ملا نه د تیار شوی چې فصل لوړم د لبدر کما نور چې کم نرم خبرو تو کما یوش کوي ما ولا تلک مغرورت لعنو کې کام مگر د ولاف پل بن کړي چې سټا لا سټا دا باندې چې چالو ورکه خلاص بوګده دا کینی د بخل نه دی نو بخل مکوا ولا تبسوا كل البسط مخور په کامل خورل سره کې بالکل خورای ځان دغه سه پډا غوانه پری دی سوا د متوکلینو نه فتقد ملوما محسورا تبکین ملامت کړي شي منقطع لا شيء عندك طاهر بیا سنی ان ربک یرزق لمن یشاء ويقدر باقی د رزق فراخی او تنگی دا د الله قبضه قدرت را دا د عیال پډیره دو او په کمیدو په دی باندې نه دا بیشک رب سان فراخ کی رزق ارکی ارادی د فراخه و یقدر اندای چاته انداز رادوش ارادوش د انداز کولو انه کان بعبادی خبیرا بصیرا بیشک الله په خپل بندگانو باندې خبیر دی خبردار دی او بصیر دی بینا دی فیجازیهم دیل بداغی مناسب جزا و سزا داور کی